السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وزل بیا تاسو ټول ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي آفیشل یوټیوب چینل ته فراتک باندې خوش آمدید هر کله اوکې جی نن چې زمونږ کومه ټاپک دی چپټر نمبر 4 کلاس 9th فزکس روټیشنل موشن د دې نه مخکې مونږ د ریزولوشن اف فورسز په باره کې خبرې کړې وې او ریزولوشن اف فورسز په باره کې مونږ دا ویلي چې فورسز به مونږ ریزالو کوو څنګه به مونږ دا ایکس واي کمپوننټس ته چې کومه دی دا به بدلو ایکس کمپوننټ به څنګه راوباسو واي کمپوننټ به څنګه راوباسو کومې ته چې مونږ ریکټینګولر کمپوننټس هم ویلی شو الریډي دغې په باره کې تاسو زده کړه کړې وه نن چونکې زمونږ ټاپک دی روټیشنل موشن اورنه خبر خدا دا چې روټیشنل موشن اصل کې وایي ساته کله چې یو جسم خپل د سنټرل پوینټ نه غیر چاپیره سکیږي روټیټ کیږي خبره باندې پوه شوئ څنګه غیر چاپیره روټیټ کیږي لکه مثال په تور باندې که زه تاسو ته ووایم چې لیټ سپوز دلته لیکم روټیشنل موشن اوکې ده زه داسې کله یو جسم د فکس اکسس نه تیر چاپیر روټیټ کیږي دې ته څه شی وایي روټیشنل موشن لکه تاسو ډیفرنٹ سارټس اف ایگزامپلز اخیستی شئ پکې د خپل میډ پوینټ نه تیر چاپیره تاویږي د ګاډي ټایر د ایکسل نه تیر چاپیره تاویږي ټیک شو که نه همدارنګه د سایکل ټایر مثال واخلئ مونږ چې ورته کومه باندې چغ یا ډانډس ورته وایي خبره باندې پوه شوې که نه نو سیسا دا وګورئ دام چې کومه خپل د پایوټډ پوینټ سنټرل پوینټ نه غیر چاپیره سکیږي تاویږي تاسو ګیټ راکولا وهئ نو ګیټ د قبضو نه تیر چاپیره تاویږي ټیک شو کمې ته چې مونږ هینګز وایو اوکې ده نو دا څه شی دی دا روټیشنل موشن د دې ایگزامپلز دي اوکې ده اوس دلته درته زه څه مثالونه در کوم الریډي په د سکرین تاسو ته ښکاري چې کوم مونږ سره دا شلولی ده خبر باندې پوه شئ که نه ټاپ نو ګورئ دا چې کله تاسو دی له اکسلریټ کړئ دا روټیشنل اکسلریشن پکې پیدا کړئ نو دا د خپل سنټرل پوینټ نه څه کېږي دا غیر چاپیره د څه ټایمه پورې تاویږي خبره باندې پوه شئ که نه نو دا څه شی دی دا اصل کې روټیشنل موشن دی څه شی دی روټیشنل موشن دی دا کلیر دی که نه همدارنګه دلته چې کوم موږ سره دا ټایر دی وګورئ دا د سنټرل پوینټ دی یعنی ایکسس اف روټیشن ورته زه ویلی شم چې کله ته په دې باندې فورس ولګې دې ډایرکشن کې او دا اکسلریټ کې روټیشنل اکسلریشن پکې پیدا کړي نو دا به خپل د ایکسس نه تیر چاپیره څه کېږي دا به روټیټ کېږي خبره باندې پوه شوې که نه نو دلته په دې کې د انګولر اکسلریشن د پروډیوس کولو دپاره چې کوم ریسپانسیبل ایجنسي ده هغه دا فورس دی خبره باندې پوه شئ چې فورس پې ولګېدو د دې فورس د وجې نه دا باډي څه کېږي دا د دې خپل سنټرل پوینټ یا ایکسس اف روټیشن نه غیر چاپیره څه کېږي دا روټیټ کېږي خبره باندې ورسېدی همدغه شان نور ایگزامپلز دي زه تاسو ته لږ ښیم چې کوم موږ سره د ټاپ دی الریډي دا ایگزامپل تاسو ولید دا چې کومه موږ سره ساکر بال دی ټیک شو که نه ټیک شو چې دې له ته یو پوینټ یعنې ټینجنشیل فورس ته په دې باندې ولګې خبره باندې پوه شئ دا په تیزۍ سره څه کېږي دا روټیټ کېږي او که چیرې تاسو د رونالډو د ګول کولو سټایل کتلی اکثر هغه بال دومره روټیټ کړي چې دا بال په هوا کې چې کومه انسان لارو ګوري او هلته ګول وشي ټیک شو دغه شان میسي وګورئ همدارنګه دلته چې کوم موږ سره د فانز ویل دی خبره باندې پوه شئ که نه دا مختلف قسمه پارکونو کې به تاسو دا لیدلي نو دا هم د خپل سنټرل پوینټ نه غیر چاپیره څه کېږي دا روټیټ کېږي او د دې ته موږ امیوزنګ اکسلریشن هم ویلی شو وجه دا ده چې څوک په دې کې کینی نو ډیفینیټلی د دې روټیټري موشن نه هغه محسوس کیدی شي هغه دا انجوای کوي خبره باندې پوه شئ دا شان چې کوم آیس سکیټر تاسو ته په نظر باندې راځي دا څه کېږي دا د یو خپه باندې ولاړ د ایکسس اف روټیشن د دې دا څه کېږي دا داسې روټیټ کېږي خبره باندې پوه شوې دا ټول روټیشنل موشن دي په دې ځای کې چې کوم مین پوینټ دی پوینټ زه تاسو ته کلیر کول غواړم لیټ سپوز که زه دلته صرف د دې آیس سکیټر مثال والم خبره باندې پوه شوې چې دا خو ټیک د خپل د سنټرل پوینټ یا ایکسس اف روټیشن نه غیر چاپیره څه کېږي دا روټیټ کېږي ټیک ده
خو مسله دا ده چې چونکې دا خو میټر دی ټیک شو او میټر سمالست پارټیکل ته بیا اټم وي نو آیا دا ټول اټمونه روټیټري موشن کوي نو ډیفینیټلی یس بالکل که دلته هم چې دا اټمونه دي دلته به یو خبر راشي اباوټ اف ریجډ آبجیکټس ټیک شو که نه ریجډ آبجیکټس به چې د ځان څخه یاد ساتئ چې ریجډ آبجیکټس د هغه آبجیکټس دي چې دا ډیفارم کیږي نه کین ناٹ بي اولنۍ خبره کین ناٹ بي ډیفارم خبره باندې پوه شو که نه دا ډیفارم کیږي نه دویم نمبر دا چې د دې فیکس شیپ څه شي فیکس شیپ خو دا شیپ ایرریګولر څه شي ایرریګولر دا خبره ځان سره یاد ساتئ په دا ډېره اهم ده ایرریګولر شیپ دی خبره باندې پوه شئ لکه زه دلته جوړم چې یا شیپ دغه شان شو یا چې کومه دی داسې شو یا داسې شو خبره باندې پوه شئ نو ایرریګولر شیپ سپیشلی مونږه په دې باډیز کې به روټیټري موشن څنګه پیدا کوو د دې ایکسس اف روټیشن به مونږه څنګه فایند کوو دا ټاپک هم انشاءالله په دې کې به مونږ دا کور کوو خو یاد وساتئ چې د ایکسس اف روټیشن د فایند کولو دپاره به دا مونږ د ډفرنټ پوینټس نه فکس کوو پایوټ کوو به او د پلم لاین په مدد سره به مونږه ډفرنټ پوینټس نه لاینز ډرا کوو چې دا لاین په کوم پوینټ باندې یو بل کوینساید کی یو بل کراس کی یو بل سره ملاو شي then it will be the fixed axis of rotation for this rigid body okay دا چې په دې ځای کې تاسو ته کوم اگزامپل په نظر باندې راځي ټیک شو کنه دا راډ دی اوکې دا دې سنټر دی ان شاء الله سنټر اف ماس او سنټر اف ګریویټي څه ته وایي پر روان لیکچر کې زموږ دا ټاپک دی دا دې ځنه پایوټ کړی دی دا چې کومه د ویج ورته لګېدلی دی او دا د سنټرل پوینټ نه چې کومه څه کوي غیر چاپیره حرکت کوي روټیټري موشن کوي نو چې کله موږ سنټر اف ماس او سنټر اف ګریویټي دا کنسپټ وایو نو موږ ته به دا پته ولګي چې د ریجډ باډیز چې کومه سنټر اف ماس دی یا سنټر اف ګریویټي دا موږ فایند کوو څنګه ټیک شو که نه نو په دې باندې به انشاءالله په بل لیکچر کې خبره کوو تر هغه د خپل خیال ساتئ په الله مو سپارم د الله په امان تھینک یو